نبینہ دے سر پتلیوں آیا وقت غفیل جلی جلیوں آیا نبینہ دے سر پتلیوں آیا وقت غفیل جلی جلیوں آیا نردن بھی کے تیارے پماکڑے حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا جلی جلی آیا نردن بھی کے تیارے پماکڑے حمزہ رنا شوا علی علی آیا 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 جی مخلص پ محبت کے دغلیم کہر سمر گنانگار یما ولیم دا چی سزما دخلے ناوری دیشی ہم آغے پسی پزڑ جلی جلیم کربلا چی ما حمزہ تان دان دا دا حسین دا ذکر و فکر عملیم حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا علی علی آیا چی پزڑ کے زمان میں نادالی دا ترے وطل بی پتیوں در غلی دا پریک دا اوخ کے چی پزڑ کے اوخ کے تو اکڑما چی نظر داشنا نشتا اوچ کلی دا زہم زاد بوترا پمن مستی ماں پدا ہرا دام دا ولدا زہم زاد بوترا پمن مستی ماں سر پتلیو آیا وقت غفیل جلی جلیو آیا نردن بھی کی تیارے پماکلی حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا علی علی آیا پکار دی بھی دخدے پیجن گلی پیر بھی دا محمد کڑد گلی پما شربا غطور مخن پاسے چین دی تور خور دا تلی دار
مدحك جناتے د خوشحال خټک پدا د تسلی سپین بھینا دے سر پتلی وایا مخ د غفیل جلی جلی وایا نور د نبی کے تیرے پماکڑے حمزہ رنا شوا علی علی وایا حمزہ رنا شوا علی علی وایا حمزہ رنا شوا علی علی سلامونه نه کې له احترامات اگران ورونو نن د حمزه بابا کلام او د ورځ شپې د ځینې محرم شپې ورځ دي او ډېر ملګری به دغه شان کلامونه اوري صوفیانه دغه لپاره هم کوشش کوو چې هر دغه شان کلامونه هم ریکارډ کو دم د ملګری فرمایش وو په دې کې نور څه دغه نشته خو دا سرنامه سپینه وینا دې سر په تلي وایه وخت د غفل جلی جلی وایه دا چې څنګه کم ترتیب دے سرنما ویلے شیا پہ دے کہ تاسو د حمزه بابا چې کوم روبیا نه کدا روبیا وای ک هر ما چې کوم تاسو ته ویلې کدا شیرونه پکې وای نور شیرونه وای نو هغه لکه دغه دغه لري بل د مختلف طرزونو باندې خلق ویلې دے چا څنګه ویلې چا څنګه ویلې د هر چا خپل ځان ځل انداز دے او منګه چا ورېدلې د ډېر زیاته یا منګه په عام میفلونو کې یا داسې کنسرټونو کې وایو لکه په دې شکل باندې موږ دا وایو دا نن ما دا خوښ ولر او شر ملګری ملګرو ته د حمزه رانا شواری علی وایا د دې لګه دغه کوم چر د ملګرو ته زده کړ په ترتیب کې راول دا ما تاسو زمزمه کړه دا چې کوم د حمزه وبدا نظم دغه دا ما زمزمه کا اوس ته په هارمونیم کې پلی کوم لري طریقې کار دا څنګه دا څنګه پلی کی او ملګرو ته درخواست کوم چې کوم ملګرو چینل له سبسکرایب کړي هغه چینل سبسکرایب کړي چې راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته مخې ته راځي او بل چینل چې کوم ویډیوګانې دي هغه پوره پوره وګورئ ویډیوګانې لایک کوئ نور ملګرو سره هم شریک کوئ ځکه زموږ دا خدمت کو د خپلې پښتو ژبې تاسو سره سره دا تعاون کوئ چې تاسو کم سے کم ویډیو تاسو خوښ شي په خپل باندې هم وګورئ لایک کړئ نور ملګرو سره هم شریک کړئ دا به تاسو موږ سره تعاون وي راځي ورونو د حمزه بابا دا کلام اوس په هارمونیم کې واورې وګورې چې څنګه دې ترتیب څنګه په سلو موشن کې راځي زما سره اوسې درې متور تیسرا کالا کافی ټاټ او تاسو ما دا ویلي چې د افغانستان رونو چې زمونږ کم دی هغې ته کستوري وایي څوک ته ضله وایي څوک ته سوی جنګله ورته هم ویلی شي ورځې په دې را کې دي سورونه تاسو ته اول خیم چې سورونه کم دي د کافی ټاټ چې کم سورونه دي هغه تاسو زه پلی کوم د دې پوره سرګم تاسو وګورئ سارے گام پادا نیسا سانی دھا پا مگا ریسا اس دا بلکل سلو گو رہے چھے تا سو پر سرون وانے پوشے سورونه دې نه مخکې تاسو سره سورونه ما پلی کړی دي او تاسو په دې باندې خبر یې سو سو ځله ما دې نه تاسو سره سورونه غوړي دي نن هم تاسو په دې باندې ځان پوي کوي او د دې حمزه بابا دا کلام چې کوم دی راځي دا وګورئ سپین وینا دې سر پتلیو آیا وخت د غفیل
جلی جلی آیا دیو زل بیا گو رہے بالکل سلو سپن وینا دے سر پتلی آیا وقت دغفیل جلی جلی آیا نوردن بیک تیارے پماکڑے بالکل سلو گورے حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا علی علی آیا دا سرنما یو ځل بیا وګورئ ښه بالکل سلو چې تاسو په دې باندې پوه شئ سپین وینا دے سر پتلی آیا وقت د غفیل جلی جلی آیا نوردن بیکڑے تیارے پماکڑے حمزہ رنا شوا علی علی آیا حمزہ رنا شوا علی علی آیا دا صحیح تاسو اورېدل اوس راځو دی کې میوزیک تاسو هر څنګه مغه غولای شي لکه دا یو روانه غونې سونګ دی دا بالکل سلو غورې ښه سلو بالکل سلو سلو بالکل سلو تحفظ مکمل بھی ہو گو رہی دا مکمل فشو اوس چې کم دی کې روبیانې ویلا کېږي هغه تاسو څنګه انداز دی څنګه وایي ما چې څنګه تاسو ته بلے کړی یا نورو فنکارانو څنګه ویلي دي په هغه کې ارزی نشته چې یاره تا داسې وویلې ما داسې وویلې څنګه تاسو ویلی شئ تاسو څنګه ښه ښکاري بس په ښه طرز کې په ښه ترنم کې او چې بې صورتي نه راځي په لای کې بس د لغې خبرو خیال کول دي نور پکې هیڅ هم نشته رہے دغه درته زه یو دوه لاینه پلے کوم بیا ویډیو اوږدیږي چې
چې مخلص په محبت کې د غلیم که هر څومره ګناګار ما ولیم دا چې څه زما د خولې نه اورېد شي هم هغه پسې په زړه جلی جلیم کربلا چې ما حمزه تن د صدا د حسین د ذکر و فکر ملیم مکمل شو بیا سپین وینا دے سر پتلیو آیا وخت د غفیل جلی جلی آیا نور د نبی کړي تیرې پما کړي حمزه رڼا شوا علی علی آیا حمزه رڼا شوا علی علی دغه سرنامه شوه دغه استای شوه او دغه سره سره چې هغه فیس ما تاسو ته بلې کړه او بیا هغه روبۍ مې درته پیش کړه اوس په دې کې تاسو هر قسمه روبیانو کولی شئ خو چې د حمزه واوي یا داسې صوفیانه کلام وي نو څنګه طرز کې تاسو وایئ کم طرز په تاسو باندې خلک وي نو راځئ وروڼو د دې نه خوند واخلئ دا وګورئ او ظاهر لرم چې تاسو به دا کتلی وي او تاسو به دې نه مزه اخیستې وي او خوشحاله وسلم خلره د راتلونکو ویډیو پورې ما ته اجازه راکوئ د لوی الله په امان.